غزل نه مخکې بابا باندې یو نظم لیکل هغه یو بیت عامه چې دا ځکه هر وینا کې مې مستی او ولولي دي دا ځکه هر وینا کې مې مستی او ولولي دي حمزه د مراد د پښتنو د سر شملي دي او کپلاري د پښتو د غزل پلار منلای شوی کپلاري د پښتو د غزل پلار منلای شوی خو زه هم یو ښه نظم نګار منلای شوی نو دا ځکه په خیبر کې پارځای مشاعري دي حمزه د مراد د پښتنو د سر شملي غزل نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې کارسو د لاورېږم اوس لږ لږ کارسو د لاورېږم اوس لږ لږ خو حالاتو نه یارېږم اوس لږ لږ او یاره ستا د هجر ټکه نغرمه کې یاره ستا د هجر ټکه نغرمه کې لیونی به شم پوهېږم اوس لږ لږ او اخیری شعر دی چې موده پس چې د نادر سترګه رپیږي موده پس چې د نادر سترګه رپیږي راته ښکاري در یادېږم اوس لږ لږ اوس غزل دی چې تا چې ټوکو کې د مینې نه مستي کړه تا چې ټوکې کې د مینې نه مستی کړه زړه د کومې د ښکاره خپله راستی کړه او ما ټیټ کړی ورته نه دی پښتون سر خپل ما ټیټ کړی ورته نه دی پښتون سر خپل که چا هر څومره په ما زبردستي کړه مننه بل شعر دی چې ستا له مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ ستا له مخه مې محفل کې رقیب معاف کړ کینې ما ور باندې غره سمدستي کړه محفل کې رقیب معاف کړ کینې ما ور باندې غره سمدستي کړه را لېږلی یې پرون وي او نن راغلی را لېږلی یې پرون وي او نن راغلی دا ریبار د چا لمسون باندې سستي کړه او ستا لیدو په انتظار تر سبا ویښو ستا لیدو په انتظار تر سبا ویښو داسې نه چې مې زړګین مې پرستي کړه مننه او بل شعر دی چې که په بد کار کې سستی کړې نو کوایې که په بد کار کې سستی کړې نو کوایې د نیکۍ په کار کې هر وخت چستی کړه مننه او بل شعر دی چې بې مطلبه چې څوک ښه در سره وکړه بې مطلبه چې څوک ښه در سره وکړه دا مې واوره د هغه سره دوستي کړه او اخیري شعر دی چې که بې اوره مې په اور سوځول غواړي که بې اوره مې په اور سوځول غواړي ما نادر د ځنې خال باندې ستی کړه